لکه ماشومه دلته غل سرکال لا کور کم زکره ماما جان هغه زکه مخ کده تر ازری پچی ته شاته روخه چې ماته کور لګو خیال ماته سال دا کله سینه ده معلوم کو ګرمي دي شوی کنه دی پچی کې شاته بوتل پروت ده اوس کا فريدا مانا يا خطنا دي رونا دي راريكي دي باي زمان امبار دي طول روز دي رابان دي بيلدنگو كا اغوص فيا چيزو شابا سر بالكو دا كسا اوتكا چي زمان امبار رايو چي زيو سوچا كيو اما چي دا مد پلک سپک کما فريدا مانا چي تدونا دي نمبر شوكي راشي تي اوتكا پا ما نا وقت دي سدي نلالم رخشا مانا دا سابشان دي خلصا رو کار ندي بالا اولا لكا مانا محمد ورشا دي پرشا شابا تا گورا خواه داخلك دسي بوكا كي سرکو شبا کنا کنا لکه کمرانی اما کشرور نجی خو بدی نی لیدلی سار دا کورا و تیده تروس ای پتا نلگی یرا یحیا ما خوست نده لیدلی وقتی دو سودیسی سر کرکت لگولیو ترازا دو سودیس نه تپوس کهو چه نجی بچیر تتلی لمبی دا دی ماشوم نمی داس خسته گلدیستی دی کنا چه داس خسته گلدی با تا تروس پوری نی لیدلی د نورو چې دنه د دوه ګلدو څلور لکه لم نو د دې ګلدو به دنه پوره پنځه لکه روپۍ لم سلطانیا ستا دماغ خراب دی دا زه سه امریکې ته لیږم چې په ډالرو کې خرڅومه بس دا څلور لکه روپۍ والا او دا ګردې زر راکوه چې د شپې شپې لا ورته رسومه لمبې زه د دې ماشوم داری په دې څلور لکه باندې شپې دا راته ووایه چې د دغه ماشوم نه دله دا ګلدي وباسمه که نو ماشاءالله ډېرې ښایسته پاکې ګلدې بی سلطانیا فلحال له زما نورې ګردې نه لګي دا ماشوم په ځای پرېږده زما سره یو غټ ډاکټر دی زه د هغه سره خبره کوم نو د هغه به له شل ګردې په یو ځای لګي ته داسې وکړه چې له شل ماشومان نور هم راپیدا کړه نو بیا به په غونډې په یو ځای خرڅې کړو بلکه لمبې کو را دومره غټ ګاک دې راله وکتو نو ته خو به ما ډېر زر لک پتې کې هو دا د دې ماشوم ګلدي دیواله څه کېکړه صحیح دی کنه زه په مخه ریښه یا لکه سودیسا تا سره چې نجی وخت کرکټ لګولی او نو چې کرکټ هم ختم کړو نو بیا هغه چېرته لاړې لا تر اوسه پورې کور ته نه دی راغلی یاره کامرانیا مونږ ولیا کرکټ ختم کړی نو چې هغه رانه په نیمه کښې لاړی ما ته بیا ورور کارېږي زه درنه کور ته ځم هغې نه پس ما ته پته نه شته چې هغه به چېرته تللی مونږ هلته خپل کرکټ لګولی داسې وې سودیسا دې خبر چا چې دی به چېرته تللی تاسو راځئ چې وګورو هسې نه چې څوک ورسه څه چل وکړي Thank you.
لمبي تار پیرمان دا گیلہ کے کنا چتما لزڑی گل دی راکے تو گورا کنا سنگ تازہ دانی میروستی دی نن متر لدا سی تازہ گل دیو با سم کنا چ ٹول عمر مدی را دل دوا کئی دوا Shoot!